مونږ پیرنګیانو ته خپل علم هنر پرېښی دی، مونږ د هغوی د جهل تور څادر اغوستی دی. نو بلنه ورکوم غزل عثمان خیل ته چې راشي او په ترنم کې مونږ سره خپل کلام شریک کړي. غزل عثمان خیل. ډېره مننه ګوهر صاحب. ټولو ناستو ملګرو ښاغلو مېلمنو ته ستړي نه شو هرکلې. څه شعرونه شریکو. اختر تیر شو کلی سوړ شو ځوانان لاړل، اختر تیر شو کلی سوړ شو ځوانان لاړل، یو خوا بل خوا مزدورو پسې خواره شو او د بابا فکر به خاورې مخکې لاړ شي، د بابا فکر به خاورې مخکې لاړ شي، را پیدا چې اقبال فکره پښتانه شو. نور څو شعرونه چې د جهل د تیارو نه را بهر شئ پښتنو، د جهل د تیارو نه را بهر شئ پښتنو، د غیارو سره تګ نه لاس په سر شئ پښتنو، د جهل د تیارو نه را بهر شئ پښتنو، د غیارو سره تګ نه لاس په سر شئ پښتنو. او بیا مس په ترانه جلندري به داسې نه یې، بیا مس په ترانه جلندري به داسې نه یې، خو تاسو خپل تاریخ نه که خبر شئ پښتنو. مننه. بیا مس په ترانه جلندري به داسې نه یې، خو تاسو خپل تاریخ نه که خبر شئ پښتنو. او که سپک دغسې ګورئ خپلې ژبې او خپل قام ته، که سپک دغسې ګورئ خپلې ژبې او خپل قام ته، نږدې ده چې بې قامه در په در شئ پښتنو. که سپک دغسې ګورئ خپلې ژبې او خپل قام ته، نږدې ده چې بې قامه در په در شئ پښتنو. او چې څومره شهیدان د کربلا جاړئ نو دومره صافي صاحب، چې څومره شهیدان د کربلا جاړئ نو دومره زهیر هم په بابړ او ټکر شئ پښتنو. مننه. چې څومره شهیدان د کربلا جاړئ نو دومره زهیر هم په بابړ او ټکر شئ پښتنو. غزل وایي علاوه مو دې نه بله لاره نشته، غزل وایي علاوه مو دې نه بله لاره نشته، ټول سوچ باندې روان د لر اوبر شئ پښتنو. ډېره مننه. غزل عثمان خیل د خوندور کلام نه پس